د تاج ولی صنم صاحب دغه شعرونه را سره واورئ دې اختر په مناسبت سره چې وایي مونږ دې اختر کې قرباني ونه کړه، مونږ دې اختر کې قرباني ونه کړه، ما د تربور سره سیالي ونه کړه او څاروی حلال شو و برخې هم شو، څاروی حلال شو و برخې هم شو، چا د یتیم برخه بیخي ونه کړه او حسد کینه دلته چا ذبه نه کړه، حسد کینه دلته چا ذبه نه کړه، ورور سره مبارکي ونه کړه او دننه زړه مې جړل و مې جړل، دننه زړه مې جړل و مې جړل، ما د خندا اداکاري ونه کړه او چې اخترونه مو یو ځای وي سره، چې اخترونه مو یو ځای وي سره، قسمت زما سره یاري ونه کړه او هسې رسوا یې کړه د مینې په نوم، هسې رسوا یې کړه د مینې په نوم، د کونډې لور هغې زلمي ونه کړه. په انټرنیټ مبارکي د اختر، په انټرنیټ مبارکي د اختر، د صنم زړه پې تسلي ونه کړه. او د کاروان مومن صاحب دغه شعرونه را سره واورئ چې نه سندره وي، نه ساز او محبت وي، نه سندره وي، نه ساز او محبت وي، په دې ښار کې بلاسي انسانیت وي او اخترونه د زړو جامو کې تیر کړل، اخترونه د زړو جامو کې تیر کړل، ستا د کلي په شتمنو د لعنت وي او د دنیا واړه کارونه ورته سپاري، د دنیا واړه کارونه ورته سپاري، د خدایانو هم انسان ته ضرورت وي او اوس هم کله کله تیرې قصې وکړي، اوس هم کله کله تیرې قصې وکړي، خو کاروان مومن د اوس هم ملامت وي.